خپل ماران لړمانان دي بس په خپل حکمت ماړه کا څه ویلي وي دوزخونه د رحمت په اوبو مړه کا د تپش د تږي غرونه چې په هر څه وي ساړه کا ستا د شنو او سرو مارانو د لس ټکه لړمانو نشته تاب زما امت کې دا زما امت کمزوری چې زما خوا کې ولاړ دی د غضب نه د قربان خو د غضب نه امان غواړي ته په ما څنګه مینې بختور مختورن مې نکړې دوی ته د کرم غوټې د سپړه د رحمت باران دی اوره ګناهګار که خطاکار دی ریاکار که زناکار دی دا زما سره ولاړ دی بیا زه هم نظم جنت ته بس زما دغه ارمان دی چې دا واړه خطاکار مې او دا واړه ریاکار مې په جنت کې ورداخل شي په جنت کې ورداخل چې ډیر توهین یو شو خدایا د قیامت نه دی راتیر شول د لحد نه دی راتیر شول د حساب نه دی راتیر شول د عذاب نه دی راتیر شول بس په دې بس دې زیړو مشاهدو ته د عزت تاثیر پکار دی چې احساس پکې پیدا شي د جرأت تاثیر پکار دی نو هر یو سیس پرې د دې مخته د جنت تاثیر پکار دی ډیر زیات مننه نظم نه مخکې یو څو شعره وایي د زړه پر هر تمې شاجي وایي د زړه پر هر تمې ماښام کې مسیحا وجړل ماښام کې مسیحا وجړل د درد کیسه کې مې لفظونو په جړا وجړل او هوا کې شور د وارخطا چغو راتلو هوا کې شور د وارخطا چغو راتلو دا لیونی جوړې زنځیر کې په بیدیا وجړل مننه وای هوا کې شور د وارخطا چغو راتلو او دا لیونی جوړې زنځیر کې په بیدیا وجړل او تاثیر صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ کوم خاص وای د یوې میاشتې د 5,000 روپو نه قربان د یوې میاشتې د 5,000 روپو نه قربان مولا خپل علم ته په لاس کې ورخطا وجړل مننه د یوې میاشتې د 5,000 روپو نه قربان مولا خپل علم ته په لاس کې ورخطا وجړل او ګناه مې لویه وه د خپل ایمان نه ویریدم ګناه مې لویه وه د خپل ایمان نه ویریدم زمانه غیر چاپیر د خپل مور دعا وجړل مننه ګناه مې لویه وه د خپل ایمان نه ویریدم زمانه غیر چاپیر د خپل مور دعا وجړل مننه او منظر صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ وي چې زاهد په دې دنیا د جام نه بغاوت کړو زاهد په دې دنیا د جام نه بغاوت کړو زاهد جنت کې د جامونو پکړنګا وجړل زاهد زاهد په دې دنیا د جام نه بغاوت کړو مننه زاهد جنت کې د جامونو پکړنګا وجړل او زما د نه ګناه ثبوت فرښتو ته ورکړو ننګیال صاحب زما د نه ګناه ثبوت فرښتو ته ورکړو ما ته لحد کې په سلګو ګناه وجړل زما د نه ګناه ثبوت فرښتو ته ورکړو ما ته لحد کې په سلګو ګناه وجړل او تاسو په دې حال کې هم نه جاړئ د اوسپنې تاسو په دې حال کې هم نه جاړئ د اوسپنې تاثیر مونږ خو په ایمان چې په جړا وجړل وایي زاهد په دې دنیا د جام نه بغاوت کړی و زاهد جنت کې د جامونو پکړنګا وجړل یو خپل صدر صاحب په اجازه سره به وړوکی نظم وړاندې کړم داسې به ورته ووایو چې په قیامت دی بس وایي زه به تا ته په جړا یم ته به ما ته په جړا یې ژوند به داسې آسان نه وي هر سړی به پریشان وي نور به څو نیزې راټیټ وي او کتل به ورته ګران وي په سکروټ کو ګرځېدل به بیا د هر څیز نه آسان وي زړه خوړل به زندګي وي خوف به هر ځای کې ارزان وي ښایستونه به سر کېدي اسرائیل به په جړا شي چې زما کار څومره سخت خپل خالق ته به ګویا شي باوجود د دې به غم وي چې ټول عمر ته رڼا شي امیدونه به سر کېدي یو جب غم به پیدا شي هر مزاج به مستقل شي او هیواد به سره بیدیا شي بادشاهان به اویزان وي د رنګین خیالونو ټال کې ابراهیم سره به غم وي اسماعیل به ورپسې وي
او موسی به حق حیران وي کوهي تور کې به لمبي وي د یوسف سره به خوا کې واړه رونه بې مزي وي د قدم مجال به نه وي هر اسمان به غرغروي انتها خو هلاسه کې ابتدا به ته کسره وي د سوال جواب موقع به د هر یو څیز نه درنه وي نه به فکر وي د خېټې نه به مینه کې څه زور وي مور به منډې کړي د زوینه او د پلار حالت به نور وي خپل لباس به هر سړي ته په وجود باندې پیغور وي مننه پرګلی بشي پزمکا زلزلې بشي پزمکا او په دې کې به آواز شي چې بس ټول ودرېږئ دم شئ چې بس ټول ودرېږئ دم شئ د ثواب سره به ګورو د عذاب سره به ګورو جنتونه هم بلا دي دوزخونه هم بلا دي لږه ساه واخلئ ځوانانو نعمتونه هم بلا دي خو دا ځمکه ځکه سره ده خو دا ځمکه ځکه سره ده او اسمان هم غرغره دی او دا غیر چاپیر مخلوق هم ځان ته په ناره دی یو بشر تاسو کې نشته یو بشر تاسو کې نشته یو هستی لا په سجده ده یو نظام لا روان دی په سجده کې په جړه دی یو امید لا حسم شته دی یو امید لا حسم شته دی ستاسو خیر غواړي لګیا دی د خپل ځان نه بې پروا دی او په یو ساه کې گویا دی چې خالق ذوالجلاله خالق ذوالجلال د عکسونو مصوره ای د زړونو خبرداره ای د عرش پروردګاره ای د فرش پروردګاره دا واړه واړه هډوکي د لمبو د پاره نه دي دا د نور نه ډک سترګې د وستو د پاره نه دي مننه دا واړه واړه هډوکي د لمبو د پاره نه دي مننه دا واړه واړه هډوکي د لمبو د پاره نه دي دا د نور نه ډک سترګې د وستو د پاره نه دي او په مزغو کې دا رګونه دا د کرخو نشانونه دا به ټول خاورې ریشي دا د فکر نشانې به نه د دې نه د هغې شي مننه خپل ماران لړمانان دي بس په خپل حکمت ماړه کا څه ویلي وي دوزخونه د رحمت په اوبو مړه کا د تپش د تږي غرونه چې په هر څه وي ساړه کا ستا د شنو او سرو مارانو د لس ټکه لړمانو نشته تاب زما امت کې دا زما امت کمزوری چې زما خوا کې ولاړ دی د غضب نه د قربان خو د غضب نه امان غواړي ته په ما څنګه مین یې مختورن مې نکړې دوی ته د کرم غوټې د سپړه د رحمت باران دی اوره ګناهګار که خطاکار دی ریاکار که زناکار دی دا زما سره ولاړ دی بیا زه هم نظم جنت ته بس زما دغه ارمان دی چې دا واړه خطاکار مې او دا واړه ریاکار مې په جنت کې ورداخل شي په جنت کې ورداخل چې ډیر توهین وشو خدایا د قیامت نه دی راتیر شول د لحد نه دی راتیر شول د حساب نه دی راتیر شول د عذاب نه دی راتیر شول بس دې زیړو مشاهدو ته د عزت تاثیر پکار دی چې احساس پکې پیدا شي د جرأت تاثیر پکار دی نو هر یو سیس پرېږده دې مخ ته د جنت تاثیر پکار دی ډېره زیاته مننه